बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू तासु गोराई खबर न्यूज़ ज़यम तहसीनुल्लाह तासिर नजर बाजू पर सर खबरनो दे वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा पर मशरे के रवान काफिले पर मोटरवे ज्यादातर रुकावटों ने क्लियर कर ली जाए पर जाए के नशे शिवी खंडकों ने बंद करे और काफिले पी रवड़ी दिली दे वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा काफिला लाहुम बुरहान खौशारा रवाना था अलियमीन गंडापुर में दी जो पुलिस रवान दी बदतरीन शीलिंग और ढजी करी जख्मी कारकुनान व अस्पतालों तक मुंतकिल करी वही ची हर हाल के इस्लामाबाद तक जान रसो मंग द आइन हिफाजत द पार रावती हो दरवाजों न बल्कि हफ्तों हफ्तों इसारे दो बंदोबस्त मुकड़े इस्लामाबाद पुलिस द बानी पीटीआई खुंदी अलीमा खान और उजमा खान गिरफ्तारी करे पुलिस द द्वाड़ो खिलाफ दफा योसल सलूर सलवी खिलाफ वर्जी और द शपालस एमपीओ तहत मुकदमा दर्ज करेगा बलखवा मुशीर इतलात खैबर पख्तूनख्वा वेली दी चि नून लीग माफिया द खपल नाजायज इकतदार बचकोलो डपार टोल हदून क्रॉस करी जनाना कारकुनानों गिरफ्तारी यो नावड़ गाम दे इस्लामाबाद की नूर कलहुम एहतजाजुन शिवे वलीदा जल्द रुकावटुनु जोड़वलु मखकिनी टोल रिकॉर्डुनु मातकले शिवे द पी टी आई एहतजाज मखनवी द पारक यो ख्वाद वफाकी हुकूमत लखवा पर मोटरवे द हजारा इंटरचेंज और बुरहान पर मुकाम खंदकुन के नस्ते शिवी और द प्लुनु लांदी कंटेनर नसब के शिवी न बलख्वा पी टी आई कारकुनान हम द हर रुकावट तोड़ राविस्ते द मोटरवे और लारू पजय कारकुनान द उबू नालू और खड़ुनु तक तो शिवी और जान डी चौक तरसवी द्विवाई ची दजमरू लारी चानी वली डी पी टी आई एहतजाज सरखार इस्लामाबाद मुकम्मल सिलकले शवे खार की मोबाइल सर्विस बंद कले शवे इस्लामाबाद तखले दुन के टोलो लारू बांधी कंटेनर्स इखौदे शवे तालीमी इदारे बंद हुए खैबर पख्तूनख्वाना पी टी आई कारकुनानो मखनवी द पारा सवाबई और हरुनाबाद पर शमूल मुख्तलिफ मुकामातो बांधी मोटरवे हम बंद कले शवे द खार मुख्तलिफ बरखों के पुलिस सलूर सवन सेवा कारकुनान गिरफ्तार करे दाखिल वजीर मोहसिन नकवी वेली दी ची एहतजाज दपारा इजाजत न दे अगस्ते शिवे कुम खलक चिराजी जमा मालूम दादी चु वसल वरसरा वली पर इस्लामाबाद द हमली इजाजत पर चाल हम वर निकलो इस्लामाबाद इंतजामिया पुलिस चमतुदी मोहसिन नकवी मुताबिक द खैबर पख्तूनख्वा वजीर आला अलियमीन त सोच कबुल पकार दे वल सुबह की जी चर थो वाले एहतजाज दे उखले वफाकी वजीर दाखिला पलारो बंदे दो द खलकुन माफी हम गोख्तरा द खैबर पख्तूनख्वा मुशीर इतलात बैरिस्टर सैफ अली दी ची वफाकी हुकूमत द पी टी आई पर पुरमन एहतजाज द तशद्दुद मनसूबा जोड़ करे बैरिस्टर सैफ वही ची जमंग द कारकुनानो पुरमन उसे दिल दी कमजोरी न गण ले शे द हर किस्म तशद्दुद ब सख्त जवाब वर कहो पेखबर हाईकोर्ट पिंदविश्तम अक्टूबर पूरी वजीराला अलियमीन गंडापुर तर आधारे जमानत वर कड़े चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम द मुमकिना गिरफ्तारी ने बच के दो और दरहदारी जमानत पर हवाला द वज़ीर-ए-आला लखवा दायर दरख्वास्त पांदी समात कले समात दौरान अदालत इस्लामाबाद के दर्ज दो मुकदमों की दलियमीन गंडापुर रहदारी जमानत मंजूर करे और पिंजविश्तम अक्टूबर पूरी हगा गिरफ्तारी न मनकड़े शवे पेखबर हाईकोर्ट के द जिला खैबर जमरूद की पी टी एम एहतजाजी कैम्प बांधी द पुलिस शीलिंग और डजो के समात छवे एडवोकेट जनरल शाह फैसल अदालत तवेली दी ची सूबाई हुकूमत पुलिस तप कैम द शीलिंग या लाठी चार्ज हुकुम न रे कले चीफ सेक्रेटरी अदालत तवेली दी ची जर के उनको इजाजत न दागस्ते और जी चर तो हम गैर कानूनी कार की गई पुलिस पर बगैर पेशगी इजाजत तदवी खिलाफ कार्रवाई कवि अदालत द टोल फरीकैनुना तहरी जवाब तलब करे वफाकी वजीर पेट्रोलियम सेनेटर मुसद्दिक मलिक वेली दी ची द फसाद सियासत पर पाकिस्तान के हिस गुंजाइश निश्ता वफाकी वजीर मुताबिक चुकुम कस लवजी 2016 की द चीनी सदर दौरा मुलतवी शिवा
هم د هغه د وجې نن لس کاله پس د شنګهای تعاون تنظیم سر مشریزه کانفرنس نه وړاندې سرخار کې یو ځل بیا کنټینرز لګولې کیږي. دوی ته په داسې وختونو کې احتجاجونه رایاد شي. بھارت پاکستان کی قیدون کے شنگائی تعاون تنظیم کی شرکت کولو اعلان کرے. دا بھارت خارجہ وزیر جے شنکر با 15 اکتوبر باندی دا پاکستان دورہ کوي. بھارتی دفتر خارجہ ویل دی چی جے شنکر با اسلام آباد کی قیدون کے شنگائی تعاون تنظیم کی شرکت کوي. بھارتی خارجہ دفتر مطابق پاکستان دا ایس سی او اجلاس کے گڈون دا پارا بھارت تا دعوت ورکڑے. دا شنگائی تعاون تنظیم اجلاس پر 15 اور 14 اکتوبر اسلام آباد کی قیدون کے دے. د شنګهای تعاون تنظیم سربراهی اجلاس ته پار اسلام آباد کې د فوج تعیناتي منظوري ورکړی شوې. نوټیفیکیشن کې ویل شوي چې سیکیورټي ذمواري به پاک فوج ته حوالوي او پولیس په شمول نورې ادارې به د فوج ملاتړ کوي. نوټیفیکیشن مطابق پاک فوج به د 15 نه تر 18 اکتوبر پورې سرخار کې تعینات وي. وزیر اطلاعات عطا تارل د ملیشیا وزیر اعظم د پاکستان دورې او شنګهای تعاون تنظیم سربراهی اجلاس دوران اسلام آباد کې د پی ټی آی احتجاج ملک سره دښمنی ګرځولې. ویلې دي چې په سړکونو احتجاج سره منفي تاثر میلاویږي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی ته مشوره ورکوو چې احتجاج په ځای دې د صوبې ولس مسایل حل کړي. پیټرول ارزان شوي، د ګاډو کرایانې خودي کمې کړي. د پیپلز پارٹی چیئرمین بلال بھٹو جماعت اسلامی امیر حافظ نعیم الرحمان سره ملاقات نه پس وزیر اعظم شہبا شریف پوم اکتوبر کل جماعتی کانفرنس سره بللې. اے پی سی به اسلام آباد کې کیږي او دی کې شرکت دپاره ټول سیاسي جماعتونو ته دعوت هم ورکړې شي. کانفرنس لپاره د نائب وزیر اعظم سغدار په مشرۍ کې کمیټې هم قائم شوې. اے پی سی کې به د ملک موجوده سیاسي صورتحال باندې غور کیږي. آرمی چیف جنرل آسم منیر سره د ملیشیا وزیر اعظم انور ابراهیم ملاقات کړی. ملاقات دوران دوړخیزه ستراتیژیکی مفادات، علاقی سلامتی او دفاعی تعاون په معاملو خبرې شوې. ملیشیا وزیر اعظم د سیمې امن استحکام او ترهګرۍ خلاف جنگ کې د پاک فوج کردار او قربانو ستاینه کړې. دواړه ملکونو ترمنځ تعلقات او سیکیورټي تعاون سیوا کولو په ضرورت هم زور راوړی. انور ابراهیم آرمی چیف ته د ملیشیا دورې بلنه هم ورکړې. متحد قانونو دپاره د پاکستان قائم مقام مندوب عثمان جدون ویلی دی چې د ترهګرۍ ناصر د نورو ملکونو پرنګ پاکستان ته هم لوی زیان رسولی. ترهګرۍ خلاف جنگ کې 80,000 نه سیوا کسان شهید شوي. د یو این اجلاس ته وینا په وخت عثمان جدون د نورو ملکونو په سرپرستۍ کې په پاکستان د ترهګرۍ حملو باندې تشویش اظهار کړی. د ترهګرۍ خاتمې دپاره شریک کوششونو کولو باندې زور راوړی. توشخانه ٹو کیس کی د بشرا بی بی ضمانت درخواست پاندی سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ وفاقی حکومت او ایف آئی اے تا نوٹسز لے گلی. د بشرا بی بی وکیل عدالت ته ویلی دی چې د هغه موکل دی مقدمه کې 14 جولای نه قید دا او ٹرائل کورٹ د هغې ضمانت نه منظوروي. د کیس نور سماعت گل رس پوری ملتوی شوی. ملکی سالانہ بنیادونو باندې د ګرانې شرح 14.8% فیصد ته رسیدلې. ادارې شماریات وایي چې دویمې هفتې دوران د 21 امروزه استعمال سیزنو قیمت کې اضافه راغلی. هفتوار ګرانې 0.44% سیوا شوې. دې دوران د لس سیزنو نرخ کم شوی او شل سیزنو قیمت کې استحکام لیدلی شوی. کاروباری ہفتی آخری روز سٹاک ایکسچینج کی د تیزی رجحان. 100 انڈیکس کی 328 پوائنٹس اضافہ شوی. پڑنبی زل د 380 پوائنٹس حد کراش شوی. تو روپے پر مقابلہ کی ڈالر قدر ہم کم شوی. انٹر بینک کی ڈالر سلیش پیسی ارزانے دو سرا نوی قیمت 200 روپے او سلویخ پیسی ترا کم شوی. افغانستان په صورتحال غور د فارا ماسکو فارمیټ شپږم میټینګ روس کې کیږي. افغانستان او مغربي ایشیا د فارا ایڈیشنل سیکرٹری احمد نسیم ولایچ اجلاس کې د پاکستان وفد مشري کوي.
افغان خارجه وزیر امیر خان متقی هم په غونډه کې ګډون کوي. اجلاس دوران د افغانستان سیمې سکیورټی او افغانانو سره بشری مرستو په معاملو خبرې کوي. او محکمه موسمیات د خیبر پختونخوا غریزو علاقو خطه پټوار پنجاب او گلگت بلتستان کې ځای په ځای د باران امکان څرګند کړی. موسمیات محکمې تر مخه دې دوران به د ملک نور علاقو کې موسم وچوي. تیر څلیرش گھنٹو دوران هم د ملک زیاتره علاقو کې موسم وچ ریکارډ شوی.